السلام عليكم. وعليكم السلام. اختارني مبارك شاه. استاذي مبارك سيس. شنو ميجا وسوق الوين؟ منو مبيني د سوالس كاليو. ما شاء الله مو بيجانا د سوالس كاليو. سنجر أغلى نندلتا. بس سنجر علم. سر بارل ترى أغلى. دا غس دا اختار دا غا خوشالي وميلوا. بالا. دا غس. دا تاسو د کوچنیانو لپاره اختر ورځ منزل شو یعنی دا ورځ چې کوم د کوچنیانو لپاره تلنی ولیدل لپاره غلې دا غا لپاره غلې څونو او دلته مش په کوم فوتبال دغه خړې و داسې ټیمو مکه څنګه خړې چې اچھا وګټل به کوم نمونه دا شان کې غمو مخړه او مونږ غټل ووم غټل سوم نمبر راغلې اول نمبر ماشاءالله چا سره مو لوبم چا سره و نور غره کوم ټیمانو سره جوړ کړل بالا هزارګان او عربان او کوردیانو سره ګډ وړ ګډ ورته بالا سره مو یان تاسو پکې اول شوي وو اول شو اڅو نو وخت چې د سیوډن کې اوسېږي و کال مې و کال کې سیوډن تر راغلې او ډېر ښه کول شي دا نور کوښښ نه. السلام علیکم. السلام علیکم. اڅو نو میګې احسان احسان کاندې ته مخه مخ ګوره احسان یې څوک لوي دولس دولس کله څه کوي چې تر راغلې نن نن د اختر د اختر د منځلو لپاره راغلې دلته دا خدای تاسو څنګه ستاسو مبارک شه مورږی عبادتونه دي قبل وجه باندې نیولې خو دې نیولې ټول دې کنه ټول دې نیولې ته څو کلو چې ته روزه نیسې څوارلس کلو چې څوک هغه باندې روزه راوي یا کول چې روزه ونیسې او نه ماشاءالله قدر مو کتونکو دلته چې کوشنیان هم دي دوی هم روزه دا روزه په خپل ځل ونیو لکه مور پلادر باندې نیولې وا خپل په ځل نیولې ډیر ښه څنګه اختر دې څنګه تیریږي ماشا تیریږي خوشاله یې اختر کې او خوشاله څونه خوشاله واز ډیر خوشاله اگر کوی چې چا اختر کې درکړی هغه ته خوشاله کنه اختر ته خوشاله سره په ایتره خوشاله دا سې دا مې له شان ټول سي خلک را ټولې جدا شان خوند کی څنګه په اختر کې مې ویره غونډې کړې دي نه ډیر نه لږ او لږ نن دا ورځ څنګه ورځ داخله څنګه ډیر سره غونډې شوې دي واز دا اختر ورځ دا مېله دا ګرد عربیان دي افغانان دي ګرد دا ټول سي دي مېله دا یعنی دې مېله لپاره مسلمانانو او اختر دې مبارک شه ستاسو مبارک څنګه شه مې څنګه ستړی خارې چی دې کړی دي فوتبال فوتبال دې کړی دا بل دې غټل دې دا بل دې ما ګرځه ګول نه لګول دي ماشاءالله ته بډې تکړه فوتبال کې او څنګه اختر دې څنګه تیریږي شه تیریږي خیر روان اوس خلاصو دې خیر یعنی اوس د غورات کوم نه دې اختر دا کنه دې اختر لپاره نیول شوې ده او اوره څنګه ده او شه دې خوشاله بکې څنګه مونږ او داسکه او څو وخت مونږ کې پنځارې دورز افن روجې دیونی ولې یا زه دغه دوا خم تکلیف لري او که بس الله پاک دې شفا درکې الله دې جوړ روغ لره نو خو وخت درته غواړم تشکر ورو السلام علیکم وعلیکم السلام کولای شي چې نوم لري او پیژنې bale اوس ما نوم یاسین دی یاسین دا خلک څنګه نن تر راغون شوې ټول دا خو بس د اختر د ورځ المنځي چې د اختر میله دا خلک راځي او شی اخره او ډوډۍ موډۍ او ماشومان لوبي کې لکه وینې چې د بازي شان یو څه جوړ سیوی دي ته د خاص د دې لپاره دي لکه څنګه چې معلومه را خلکو تم کچیر ته مونږ کم پروګرامونه لپاره یا لند ته لاړ شو یا جرمنی ته لاړ شو یا ډنمارک ته لاړ شو یا نږدې دی ناروی ته لاړ شو دا غزه کوشنیان چې کوم دی یعنی پویږي په خپل شبابانه خو تقریبا 30% یا 30% دی وجه چې شهر جيب سیوډن ته کله مونږ راشو دی سیوډن دغه د درې کلو ماشوم چې وي هغه داسې خپل شبا وای داسې لولي لکه بالکل چې افغانستان کې دنیا ته راغلی کته د ژوند تلویزیون لارې نه هغه مینوالو هغه افغانان رون ته وای دغه روخانه کې جدي وجه شه ده والله دا خو بس داسې ده چې دا خو بس د هر سړي دغه مسولیت ته چې باید خپل الواته تربیه او خپل ژبه کلتور انانات باید په هر ملک کې چې وي دانا چې مثال په کوم ځای کې چې دی که په دا مثال په خارج کې وي بهر کې وي دننه وي باید خپل کلتور انانات باید هغه ورزده کړي او
مثال اینه موږ خپل دلته چې تقریبا درې څلور جمعه مو دي یعنی موږ خپل د افغانانو او بل خصوصا موږ افغانان چې یو تقریبا سل یو نیم سل نفره مثال یعنی کرونا مو دي یو نیم سل کرونا دلته په خپل منطقه کې چې موږ چیرته زو سیږم او نو دا د خاطر چې باید سړی خپل الواد باید خپل ماشومان باید پرده کې چې وي دغه د خپل افغانستان باید کلتور انانات باید تیر نکو نو به بس په دې خاطر باندې یعنی پښتو دلته تقریبا نیم شي ټول افغانان دي شپ پښتو وای بخې داس پښتو وای لکه په افغانستان کې چې پیدا شوی او بل دلته څوک داسې احساس کړلای نشي چې دای نه د افغانستان نه دی په دا چې دلته افغانستان کې دلته موږ په سیوړن کې هغه چې دي ما خلک پښتانه کورونه ډیر دي نو د دې خاطر هر وخت موږ په یو ځای ناست په یو ځای کې مثال الته افغان فرینینګ کلتور هغه مو د لوکال لرو چې الته ټول ټولیږي مثال د جمعې په ورځ دی جمعه جت ته په هلته ټولو ته دیني سبقونه ورښیي زه د لې پی داسمه یم او د لې ماته چا خبره کې چې لته دار کم میلاد و داسې د دې اختر په ویل نیول سوی وزه کور ترغله و آفرین چې دې وکړ نن دلته نن د بازی شان چې لته دې دغه می دغه کله او ډېر می سات تر سو په تو درس هم وای و کې چیرته وای په مکتب کې وای ما مشته معلم راځي په مکتب کې تاسو په تو درس درکول کیږي په ونه کې څو ورځې په هفته کې یو ورځې یو اړ راځي چیرته شی په پښتو کې دغه کتابچه را کوم زه به دا کتابچه وایم او خاط نشته کوم د ماته وای چې دا دار کم نه دی صحیح شي هر څه شي زه غلطه دی مات صحیح وای شابه سه ته په پښتو باندې خپل نوم لیکل شي پلار نو خپل نوم اوکې ته افغانستان ته تللی ایا نه تللی نه تللی افغانستان ته په کور کې افغاني چینل نه ګوري اوکې سلام شي سلام علیکم سلام څنګه سنو میگه سیال سیال نو میگه آفری سیال دغه څوک د دادی سکیږي خیال خیال د دای تاسو کیږي هغه سپار کار کیږي آفری ته څو کلوې سپار کولای افغانستان فیشن وا افغانستان چیرته ده هلته آفری شاباسه قدمون کتون کو ژوندۍ مثال درته خایم کدی درې کلو ماشومی کدی سلورو کلو ماشومی کدی پنځو کلو ماشومی کدی لاس واتا ځوانان وی دل تر اغلی دنیا ته ماشاءالله دومره خیسه جبا دومره خیسه پښتو مورنۍ جبا چې کومه ده اغه ډیره په زړه پوري وای قدم کتون کو بیا هم د مخ سره اوسې راځي د نورو ماشومانو نظر نه خو سلام علیکم وعلیکم السلام لک بزور زور وغږیږي چا دې خړلې مړې دې خړلې دا یې شالک بزور زور وغږیږي سنو میږي ادریس ادریس ا کامرې ته وګوره ادریس څه کوي الاس الاس کوي څنګه راغلی دلته دلا شوایو څه کوي دلا شوایو دلا شوای دلا پوی د شوایو شاشا دلې پیدا شوای دلې دلته دنیا ته راغلی آفرین دا څنګه لري څوک ده نو خوردو دا دی خورده خورده څه کولو ده و وکلو ادریس ته مونږ کولې شي یې مونځ یاد ده یې آفرین اختر پیژنې اختر کوم ورځ وی یې کوم ورځ ده اختر عید عید ده په اختر کې څه وکړل کلچې کې کار شم وخوړل ماشاءالله ته خو ډیر خې کلچې مخړې ډیر کلچې دی خوړلې کله ډیر ډیر کلچې خالي کلچې دی خوړلې چې دې مرسته خوړلې چای چای مې خوړلې آفرین نن دې اختر لپاره راغلې دلته یې شاباسي هم دلته اوسېږي او یه شاباس ته لږ بزور زور خبرې وکړه څو ورونه دي او څو خويندې یاسې پنځو نه څلور ورنه او
دوه خواندې. آفرین څلور ورونه دوه خواندې. شاباسي آفرین. زه لاړ شم مستې دې وکړه چې تا وخت ونیسم. ښه قدرمنو کتونکو د یو خارجي کوچنۍ تر څنګ ولاړ یم. سلام علیکم. وعلیکم السلام. کیف حالک؟ الحمد لله. عید المبروک. عیدکم مبارک. واحد تر دو ابرار. و ابرار. ابرار قدم کتن کو ماورتی نو مالی سنو میگه و ابرار نو میگه ما ابرار هور گما لی دو 12 و د دولس کلوی ما ابرار واشنس دو هر اسد واشنس دو اسد اس د شنس برا رولیت اس د رولیت اتوا هر و لیکه و سنت قدم کتن کو مالی سه احساس که ورد خوشحالی احساس کو ما خوشحالی ما ده سلام علیک كيفك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ سابرينا. سابرينا، سابرينا وفران كومر؟ ماركو. ماركو، دي فران ماركو. الحمد لله. هور جمالي دو. نيو. نيو. قدمو كاتونكو سابرينا نوميجي أو دينا كالونو دا أو دا ماركو دا مراكش مونغورتاوي. قدمو كاتونكو يا ونري مانا ورساكو. تاك سوميكي توزن تاك. روز سلام علیکم سره مشی اختر مبارک شه سلام علیکم استاد مبارک سره روزه او تراویج قبول استاد سره هم قبول وی ک خپل ځان نو پیژنې زما نوم محیب الله دی تلې په سویډن ملمو شهر کې اوسېږم نو نو څخه کوم پښتني جواب درکم پښتني خوري لري خو تا نه موږ عمومي پښتنه کو د غورز چنن دا دا خسته ماشومان چې ما تر سترګو د ما تر نظر راځي تاسو وجره سره لپاره تر راغون شوې دي د لیکونو دغه د اختر یو دغه نیولې دی یو پروګرام نیولې دی دا ټول مسلمانان مسجدونه وو دا رنگارنګ د غیر ټول کړي چې واز افغانان نه جربان جو کوردان جو نور د مسجد خلک جره ټول کړي چې دا کوچنیان د پاره پروګرام نیولې دی نو د کوچنیان د پاره دی پاس لیکه انو دغه کوچنیان مدر مخه را وستلې و نو اوس بالا پر خلاصې دوه نیم ساعت لا پات دی والا نو خلاصې یعنی هوا په خرابېدل ورسکه هوا هوا خو نو هر وخت هغه کم یې لکه شکر دی نن د شندانې خرابې نه راغلې په هوا کې مرنو نو باران هم شکر دی نو نو شکر دی الحمدلله په خیر ډیر ښه څنګه تاسو دی لویانو ځوانانو اختر څنګه وو د لویانو زموږ نو اختر د افغانستان سره نه برابرېږي لکه دا یو څو کورونه سره پیژنو ورس اختر مبارک وکړو د مشرانو عزت وکړو دغه وکړو نو نو هغه رقم جسمونه وو دغه شان میان نسته ډیرې په کار اخته یې سهار ځینې مکتب ګرسره مکتب ته ولاړ سي ځینې په کار اخته یې او دغه هر وخت رخصتي څوک نسي اخیستلی نه انا بعد ځینې خلکو ته میلاو سي چې دا سهار لمونځ سره وکړي په جومات او بیا په کور کې ناست یې بیا یو څه خپلوانو ته ولاړ سي نو نور داسې چندانې د افغانستان خوند نسته پشکې کې لیکن موږ کوشش کوو چې هغه خوند پشکې پیدا کړو دلته په سیوران کې تاسو څومره زمينه مسايده ده چې خپل مذهب ته فشرب کوي خپل مذهب ته کار کوي لمونځ کوي مسجدونه ته ځي د حکومت پابندي حکومت خو به تاسو سره په دې باره کې څه ویلي نه هغه څه خو نو په اسلام کې شکر دی دا ځای او د افغانستان چنداني فرق نشته په انسان فرق لري که انسان وغواړي دین او اسلام ټینګ کې مسجد ته ولاړ سي لمونځونه وکړي او زده کړه وکړي هغه کې کوم حکومت څوک موږ ستاسو مخ ته نه دی ولاړ نو هر څنګه چې دنیایي علم دلته کېږي دغه اسلامي علم هم کېږي نو شکر دی الحمدلله یعنی په انسان فرق لري که کوم هر علم هر شی ځان ته حاصلوي هر کار چې وری کېږي او دلیل هم کېږي دلیل شکر دی دغه لا اضافه کېږي ول دلته یو څوک یو څه یعنی شکر دی چې دغه نه یي چې اوس د دنیا یا د پیسو یا دغه کمی ولري چې یعنی بیخي وخت نه لري نو هغه سي په انسان فرق لري شکر دی الحمدلله په هغه خوا کې چنداني پرابلم نشته یعنی داسې خبرې نشته لکه څنګه چې په فرانسه کې یا په بلجیم کې په نقاب باندې پابندي لګول شوې ده چې باید مسلمانانې ښځې چې کوم دي هغه باید ټیکری یا نقاب په سر نه کړي یعنی داسې یو څه هغه نشته ده پابندي د حکومت لخوا نه په مسلمانانو ته په سویډن کې نشته یا شکر د هغه شی نشته بس یو دا دی چې نو دا نور چې مسلمانان دي هغه کې داسې یو څه انتیک انتیک نظر ورته وګوري چې تا یو اسلامي لباس اغوستی نور نو د حکومت لخوا نو در ما اوسه پر داسې ټینګه دغه نه دل دلی ټینګ پرابلم نه دل دلی چې هغه وای دا کار مکو نه شکر دی ازادي ده بله سلام علیکم تا ته د مختار مبارک شه زه رحمت الله نوم یم ډیر ښه رحمت الله نن دا وجه سره چې دلته ډیر مسلمانان سره راغون شوی دي نن ماشاءالله د اختر دویم ورځ ده د سویډن حکومت د مسلمانانو لپاره پیست مونږ تاسو میلا ورته وایو دوی پیست ورته وایي پیست ورته نیولې دا ماشومان دي د خپل پامل سره راغلي
د اختر خوشحالي سره یو ځای تیروي. ډېر ښه. یعنې دغه تاسو چې دلته راغلي یاستئ کوچنیان مو راوستلي، ماشومان مو راوستلي چې ساتیري لوبې وکړي؟ هو بله، ما خپله دوه ورورونه دي، هغه مو راوستي دلته ساتیري دپاره. ډېر ښه. اختر څنګه ولته تاسو غټانو د ځوانانو اختر څنګه و؟ چې مو وکړل اختر کې؟ ماشاءالله والا، ما د یو کال کېږي چې راغلی یم، دا دویم اختر مې و. ما ته څه فرق په کې نه و، څه افغانستان څه دی ځای، خو اختر بیخي یو شی و. په افغانستان کې مې دغه اول لمونځ کوو، بیا لمانځنه وروسته به تلو جومات کې مې چای څښه. دلته هماغه رواج دی او افغانان ماشاءالله ډېر ښه دي. ډېر ښه. اختر دلته معمولا څومره وخت وي؟ څو ورځې وي؟ لږ راځه رانږدې شه. تقریبا اختر خو دلته دغه درې شپې و. نن دویم سبا ته ان شاء الله اختر دی. یعنې اختر هم داسې وي نن صرف د کوچنیانو لپاره، دا د کوچنیانو اختر ده؟ هو، د کوچنیانو اختر دلته ده. نور ځای کې د مشرانو دپاره ده، مشران هم چکر وایي، یو بل کورو ته ځي، یا افغانانو یو بل اختر مبارکي ته ځي. کوچنی ځوانان ځي مشرانو ته، مشرانو بیا په کورو کې ناستې ډوډۍ موډۍ خوري یو بل کره. دا ژوندون تلویزیون قدرمو کتونکو، خدای دې وکړي چې دغه خپرونه ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. قدرمو کتونکو، په دې خپرونه کې تاسو وکتل چې په سیوډان مالمو ښار کې د کوچنیانو لپاره د عید ورځ چې کوم لمانځل شوی وه، ټول کوچنیان یو ځای راغونډ شوي ول، له سره له خپلو فامیلونو دلته راغلي ول، او د هغه اختر ورځ چې کومه وه هغه یې ولمانځله، او د اختر ورځ یې چې دلته وه په خوشحالۍ او په مستۍ او په لوبو باندې تېره کړله. ژوندون تلویزیون قدرمو کتونکو، د بلې خپرونې پورې موږ ته اجازه راکوي.